د بلوچستان په سیوي کې چاودنې مرجوب لاړولې. د بلوچستان له سیوي سیمې رسېدلي ریپورټونه وایي د دې ښارګوټي په جیل روډ سیمه کې د یوې چاودنې له امله د ملیشیا ځواک او پولیسو څلور سرتیرو په ګډون شپږ کسان وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان دي. ځینې سرچینې وایي چاودنه د یوې ځانمرګې برید له کبله شوې، خو حکومتي چارواکو به دې تړاو تر اوسه پورې څه نه دي ویلي. د سرچینې په وینا امنیتي ځواکونه د پیښې ځای ته رسېدلي او سیمه یې کلا بنده کړې ده. بل لور ته ایالت مرکزي ښارګوټي په روغتونونو کې بیړنی حالت اعلان شوی دی. خبریالان وایي د پیښې ځای ته نږدې ځایي حکومت یو مېلمستون هم موقعیت لري او له پیښې وروسته د ځایي ودانیو کړکۍ ماتې شوي دي او ځینې دیوالونه یې هم نړېدلي دي. ویل کېږي د پاکستان ولسمشر عارف علوي هم د پیښې پر مهال په سیوی مشهور تاریخي میله کې د ګډون لپاره دې ښار ته تللی و، خو چاودنې د میلې له ځایه لرې رامنځته شوې ده. تر اوسه د تازه برید مسؤلیت کومې ډلې نه دی منلی، خو په تېر کې د بلوچستان بیلتون پالو ډلو پر پاکستاني امنیتي ځواکونو ورته بریدونه کړي او مرجوبله ورته اړولې ده.